बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अत-तय्यबीन अत-ताहिरीन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल बिफ़ज़्लिल्लाहि व बिरहमतिहि फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू हुवा ख़ैरुम मिम्मा यजमऊन। वअन अबी हुरैरह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मज्तमअ क़ौमुन फ़ी बैतिन मिन बुयूतिल्लाह यत्लून किताबल्लाहि व यतदारसूनहु फ़ीमा बैनहुम इल्ला नज़लत अलैहिमुस सकीनह व गशियतहुमुर रहमह व हफ़ज़तहुमुल मलाइका व ज़करहुमुल्लाहु फ़ीमन इंदहु औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम और ढेर ग्राम मुहतरम व इज्जतमंद मुसलमानों, जनाब मुहतरम मौलाना अब्दुल वहाब से और दामिदरी मदरसे तमाम मुदर्रिसीन, मुअल्लिमीन, मुरब्बीन, सरपरस्तान जदीद मेहनत और कोशिश व बरकत जन्मों का सदूर बड़ी मुबारक मजलिस के अल्लाह ताला जमा करी। अल्लाह ताला ने तौफीक तबगैर नेकी दी और अल्लाह ताला ने इजाज़त तबगैर बंदर गुनाह नतशी बच के ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बड़ी मुबारक मजलिस के हाफिज़ान हाफिज़ान औलस नाज़िरे वाले शदाद फिज़ल रसूलसान दखत के कुरान और दावीद दस्ताबंदी और कीमती तकरीर थे वगूरों बदासी मजलिसों के नास्तर महज अल्लाह ताला एहसान और करम गणल बकार जी हुक्म मजलिस के अल्लाह ताला आसमत बड़ाई बयानी अल्लाह ताला के कलाम और अहादीस और फज़ाइल और आगे मुतालिक से खबर की अल्लाह जल्ल जलालहू मलाइका यो मुस्तकिल जमात जदीद द्वारा मुकर्रर करे। इन्ना लिल्लाहि मलाइकतन सय्याहीन जदा आगा मलाइका भी हिस्सा नहीं बल्कि आगा मलाइका इबादत दगल है जिदा से बजर सूरत तलाश की और अभी तजान रसे और या यौम तावाज़ु नबी हलुम्मु इला बुग़यतिकुम चकबल मक़सूद और मतलूब तराशी पति मस्जिद की पति से तदादम कीमती मजलिस के लिहाजा भी आदाब जरूरी देखो कि पूरे मजलिस जारी इंशाअल्लाह रसूल बद आदाब लिहाज से हर खबर जल्दी से रखी वक्त मुख्तसर है नावो सरवो जमा इज्जत कुरान पाक की माशूमान पर नाज़िल बानी और बीज़ कसान के हाफिज़ान त्रि कसान हाफिज़ान को अल्लाह ने नाज़िल व हाफिज़ान कर दीता और जल्दी वालिदैन होता
और दली उस्तादान को अल्लाह ताला सब्र करी द नाज़रीन कुरान बदल सला और द हिफ्ज़ कुरान सिला व इबद सरे योसो हदीसुन तासो तनक़ल को बदी बुनियाद बानी जज्बन और रखियात शेखुल हदीस हज़रत मौलाना ज़करिया से रहमतुल्लाह अलैह हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु यो हदीस नक़ल करे कि द अगा हदीस बदरी जुज़े यो हिस्सा द हदीस खुदा दा कि कला वालिदैन खपल माशूम उस्ताद तकरीरी के नाज़िरा भी हुआ है नाज़िरा भी तो हुई कि कुरान पाक बट्टो को बात इस तकी पकतो सा तब तब नाज़िरा हुआ तो द हदीस मफ़हूम दाल कि कला दा माशूम उस्ताद दा माशूम तालिब लामीन दा कुरान शुरू आरी और हाफिज उस्ताद सरवारी की ردیو چکل والناس تقو رسی اور ددخ زبان مانے آخری لفظ تو والناس رازی اللہ جل جلالہ ملائکو کا حکم دے جدی معشوم دمور او دبلان دعمل نامونا دیرشی بھی تمام گناہونا وراد ددی کسانو دوالدینو دې خط ناظرین په برکت هغه ګناهونو نه صفا او چې کله قرآن پاک په یاد حفظ قرآني وکړي حضرت انس رضی الله عنه فرمایي چې کله سبا د قیامت په ورځ د قبر د دې حافظ قرآن والدین راپورته کېږي د مخونه به یې داسې کلکېږي لکه د څوارلسمې شپې د سپوږمۍ په شان بختور دي هغه کسان چې زامن یې حافظان او درېیمه خبره دا ده د حضرت انس رضی الله عنه د دې حدیث جز حافظ قرآن ته به الله تعالی د قیامت په ورځ باندې حکم کوي چې د قرآن تلاوت شروع کړي دین دا معرفی کی چې حافظ قرآن کا دنیا کے حافظ دے اور موت باندے دا حفظ نقد دی دے پا قبر کی محافظ قرآن اور دے سباب قیامت پورزم سے دے حافظ قرآن دے سکا قرآن تلاوت بیاد قرآن تلاوت شروع دے والا قرآن پاک تلاوت شروع یو آیت بلولی الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين او دیو یو آیت بسار باندې باندې دور او دبلار یو یو درجه چي دا حافظ قرآن هم درجه او د والدین هم درجه د دین علماء یو عجیب استنباط کړل یو مسلې باندې وکړه د قرآن پاک آیتونه څومره دي تمرا د جنت درجی د حافظ قرآن او د هغه والدین او تاسو به دا خبره اورېدلې وي د قرآن پاک کې څو آیتونه دي 6666 لکه دا ګنتي خو ځان سره یادول غواړي سورتونه پکې څو دي قرآن یو سل څوارلس علماء طلباء مباشران عام خلق التدرس قرآن پاک کی صورتوں رسول دی یو سل سوار لسا او غط غط کلمی تو کسو دی یا موبائل نمبر بطور تیار دا قرآن غط کلمی یعنی الاسلامی یو کلمہ ذالک الکتاب 80,000 کلمی دی قرآن پاک 80,000 حرفون قرآن کے سبرے حرفون سبرے صدقاء 3,75,000 3,75,000 حرفون بھی الف حرف لام حرف میم حرف کرچ قرآن پاک ختم شي دا ہر حرف کو بدل کے اللہ تعالیٰ دی ہوئی کتاب سونے کے وجہ سور کے
वाई कसूले की और दा 10 अदना दर्जा अल्लाह ताला किताब के 10 नलान दे और इंसान इश्तरे मुझे हिसाब किताब शुरू को कब जाने शुरू स्कूल की 1 2 3 तलेहू को अल्लाह ताला की मुंता the young man was pasar ajuri likir ibtidai insa awa kamala aga das लिखलेगी और ये हदीस मफहूम में चल अल्लाह ताला इखलास से बोले कल के सारे को लिसानत तिलावत है यानी अल्लाह ताला रज़ा दिखाने के बियाद कुरान पाक को यो जो हक बानी वो सवाल है कि अल्लाह ताला ने इंसाफ रतास हिसाब को 3,75,000 अवसर के पास उलमा दावी कि सूरत कुरान आयात की तुमरत जरत दर्जात की दफार हाफिज कुरान और वालिदैन और हाफिज कुरान तब अल्लाह ताला से वर्के बसर बने बेताज की मोर होता और द मकाम मसूले हदीस के रावली सबाब क़यामत पर यो किस्म सूरे बने नद चौपाल और नद दीवार नद मकान और नद बिल्डिंग सिर्फ अल्लाह ताला का अर्श अजीम सूरे हुई यौम ला ज़िल्ल इल्ला ज़िल्ल रहमतिही द अर्श अजीम द सूबी दराती अल्लाह ताला चल कसान के रे अहादीस में दावी बयान शवे आज अहादीस की वरा वाली बात की तरीरा वाली बात की यात्रा वाली गिनती सब खुदा कुल्लू और अरकुन अल्लाह की बात लता हाफिज कुरान बेब अल्लाह ताला सवाब क़यामत पुरस द अर्श अजीम दलाल के नबियां को बनेगा मसला के उस्तादान और वैसे मेरा भी इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैहि वक़ील दुई इमाम दे दो आज कल वफात मारूफ करी रहमतुल्लाह ने द आग ज़माने ये गुज़र के और आग चाहते हुए जिक्र इमाम अबू यूसुफ से वफात शुरुआत तब जनाज़े खबर काए आग ज़माने के दा वसाइल वसाई जनाज़ा पे इनामी नफस बात देर अफसोस इमाम अबू यूसुफ से जनाज़ा ज़माना पाते और जब अमीन महरूम शागिर्दान से तपोस के मुताल्लिकीन मुरीदीन सैयद को जनाज़ा और उस्तान क़ज़ा तो तुम अफसोस वली आए वजह पे असल वजह था कि इमाम अबू यूसुफ से वफात नफस मां अरब को क्यों इमाम अबू यूसुफ से रहमतुल्लाह अलैहि ज़मान रहना होते दी इमाम देता सुबैया और इधर या ज़रूर को मशहर दावत वफात तमस्मा हुकूक के माहूब ले मारूफ करके रहमतुल्लाह अलैहि के माहूब जनब के गर्ज यो महल ने बिल्डिंग दिया जदा से बेहतरीन महल मुसय्यब है इसका अच्छा तब्दीली है नमा तकुना की जदा बेहतरीन महल नजात पर तैयार जवाब करा हुआ है जदा दी ज़माने इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह नाशना खबर हो नमाज वजह तकुस जिन पर लोई महल इमाम अबू यूसुफ से तवली बात वजह बयान यो वजह खुदा जिस दिन पर तीर मुजाहिदा बर्दाश्त करे द फकर और द फाकिर के ज़माने की इल्म हासिल करे बुढ़े मोए और रुपये दारा के लगे और इमाम अबू हनीफा से 10 के मशाबे ले इमाम अबू यूसुफ से गरीब सड़े ले इमाम अबू हनीफा से भाई मोर का बहाना खर्च होता और तुमरा मुजाहिदा करे जिस दर्स वक्त उधर लगी हुए वफात से माशूम तमाम किताबों लिखे माशूम हुए वफात से सूद को कुछ के जले कफत तफत इशारे गम दरगाह ना दूसरा सबक का जाएगी लिहाजा सबक पढ़ के लिए कफत सबक को वजमा बलवा लगी खुद माशूम से राह मय्यत आगे खल्क को तकरे हो वो सल वाला वर्क है और कफत के पट के जनाजे को के ज़माना सबक का जाएगी
اور دیکھ خود اللہ اور امام ابو حنیفہ سے درس کے حاضر تمہارا مجاہدت ہو سکے یا پھر علم کو مجاہدی سن حاصل کرے دے اور دوئی موجودات جدی امام ابو یوسف سے بغیر مختلف زمانہ کی مسلمانوں بچوں سے تعلیم ورکو قرآن بیان علم بیان جدید واجبات اللہ پاک سے بہترین محبت سے بیان کرو تو حدیث ادارہ چکانا سبا قیامت کو رزمان نور خلق دارش عظیم رسول دلات تکیلی وذا حافظان و تنازرفان او جدید طالب المان استاذ شکلی احمد اللہ تعالیٰ کا عرض رسول دلات تکیلی اما کتاب تے قرآن پاک تاسو گھر ہوکا مجموعان کو برکت استاذان گھر ہوکا دلیل مجموعان دے محنت کو برکت وزمانوں اللہ تعالیٰ قرآن کا رسول پر ذالی کرے بس آخری اصول خبر اتاس و تعالیٰ فضائل مباطا سن تصنع درجہ جو ہوگا حرفون علی کا آیت علی قرآن پاک اللہ تعالیٰ تلوح محفوظ کا علی کرے او دکورنا اول قرآن پاک کا رسول پاک علیہ السلام مبارک قلب یعنی مبارک ضرورت جذب سب کے لئے سبکہ اوگو جذب سبکہ چکر اوگو جذب کی رسولی دوری باغ و بہار و گلو ندی و قسمہ قسم در رسول پاک علیہ السلام در قلب مبارک ندر قرآن و حدیث اعمال افعال اخلاقیات و صفات دعوید بدت مبارک ان داخل قزل عیسر تمام دنیا روحانک اقوال زبان سر تعلق سر او افعال بدل ان داخل سر نمجو تسمرا ناباب و بہار اخگاری مدرسوں کو شکل مسجدوں کو شکل مرکزوں کو شکل عرض کے علماء کثرت سر موجود حافظان و قاریان کثرت سر موجود مبلغین دا حد نزیاد موجود دی دا رسول پاک علیہ السلام دا قلب مبارک نجکم باق و بہار را خوشی میں دیر دادا قرآن پاک زمان عزت مدادت برکت کتاب قرآن پاک دا رحمتون کتاب قرآن پاک دا عزتون کتاب قرآن پاک زمان خستاسو دستور حیات تے دا حیات و دا زندگی قانون تے قرآن پاک زمان استاسو منشور حیات تے قرآن پاک زمان استاسو مقصود حیات تے قرآن پاک زمان استاسو دفارا آج حیات داسی کتاب کو دے چکتا اللہ تعالیٰ کو آسان رکھا دا قرآن پاک زمان استاسو مخلطہ کنو دا دی بلا شکر آمستن عبادت دیتا قتل عبادت دی پانا علول عبادت دی تلاوت کول عبادت دی مسائل بیانول عبادت دی سیکھنا سکھانا عبادت دی نازلہ عبادت اور دی حفظ کو بہترین عبادت قرآن پاک اللہ تعالیٰ تدبیر دفار را دے گا طلب اللہ تعالیٰ کی طرفنا آخری ہدایت نامہ دا تمام مسلمانوں بلکہ تمام انسانیت اور سبوں ضرور کے دا آخری ہدایت نامہ محفوظ رہا لوح محفوظ کی تو حافظ خانی اسمانی دی اور تو حفاظت خانی زمینی دی اسمانی حفاظت خانی جو قرآن کے موجود دی آغا لوح محفوظ كان أسماؤه العرش عظيم دفاسة وإما محافظ خانا زبوك ستاوش دفاسة جدا أسمان الملائكة كعبدا بيت العزت أغيده 70,000 فرشتے روزانہ عقیدت النکی کی برائی عبادت اور ترقیامت پورے بے نمبر درز وإن نمبر کے قرآن پاک لیلت القدر کی تیز طرح إنا أنزلناه في ليلة القدر بیا قرآن پاک تو محافظ خانی آغا زمینی دی حفاظت خانی یہ حفاظت خانہ چلا آغا رسول پاک نظام مبارک قلب دے اور سرور کو محافظ خانہ دا علماء وسیلی دی دا حافظان و قلوب دی اور دا اقوام مسلمانان و دماغ دی
سنة سكيسة كتورة يعني سورة إخلاص وسورة قل هو الله أحد كتورة يعني سورة ياسين وسورة ملك كتورة يعني الله جل جلاله زمون أستاذ المسلمانان تل دماغ وزمان وصلب وقلوب بدن بس سر دخل كلام حفاظت او دخل احاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم حفاظت في لازم استاذ كثير ويخش نتيجه اهمت فقال زمان القران الپاک انا شان اوريد او انا شان دي تلاوت کو ذکر الصحابه کا پاتا سے خبر آ القرآن إرشاد دے کہ کبھی اوقات من اوقات وارو کہ القرآن پاک اگر رحمتون زمون کی ضرورت دن نشی تدخل من روح بارے صدا سے نیت کی قول الوارد ان في ذلك لذكرى لمن كان له قلب او القى السمع وهو شهيد ولما مثال بلکہ حدیث کی مثال رسول پاک علیہ السلام د وحی د قرآن او د حدیث مثال ورکړل د باران کثیر سره موسلادار بارش مثل ما بعثني الله من العلم والهدى كمثل الغيث الكثير دا د باران په حال اسمان نه راغلي او تاسو خیر د باران په حال ځای باندې وري بس پکه موريږي پټیران باندې په ځای وري قرآن پاک دا رحمت دا باران پشاکت نازلی دا دا ابو بکر صدیق سے پزلمان میں قواری دا ہمارے فاروق سے پزلمان میں آمہ باران کشو دا صحابہ کرام پزلمان میں باران دا قرآن کشو اور بل طرف دا ابو جہل و دا ابو لحب پزلمان دا باران کی فرق سوے دا تیران دا او انا گلستان و بہارستان دا منگا دا خبر اللہ تعالیٰ تقسیم کرے لازم استاذ خوش نصیبی حسن زی بصرہ بلال حبش صہیب زرو زخاکی مکہ ابو جہل ایچ بلاجے صہیب دروم بلال دکمزے دا حبش حسن دکمزے دا بصرے اب قرآن مالا اور دل میں رسمت کے مکی مکرمی پیداوار رہا ابو جہل نے محل بنا لمن تقیقات پہ جہاں کلمتا سو اللہ تمہر احسان دور دراز عالم سوال بس وکالا بس تاسو کا اللہ تعالیٰ قرآن لاؤلی اس خود تمام زندگی رسول پاک کے رسول زندگی تا مطابق اولائی تعلیمی ومصطفیٰ برسان ویش یہ تین ہماؤس اگر فعون رسیدی کمال کل حدیث ویزان رسول پاک علیہ السلام کو سنت مانے مزین دار سنت طریقی اختیار لباس کی بدن کی معاملات و عبادات کی او کتاسو رسول پاک علیہ السلام سنت طریقی اختیار نکلے نبی آپ موقع کو ابو لہب کی اس پر نشتا اللہ تعالیٰ منتبہ کرا کرے یہاں مدارس تھی زمدہ مساجد تھی قاریان حافظان دی تا اتبان حجت پہ وقوع زمانہ کے بخلق تو علم پسید زمون اصلاف فردی علاقی کشران علماء دبا موضوع باباری سے زمون نظر میاخان مولانا فضل علی کا قائدی سے اور زمون نظر کوئی برپور مولانا منگل سے تاسو بینون اولیدی شاید کی جابتی لگل یدول عیدون کبھی بھی سفر کسیر بیدل سفر مجاہدی مشکلتونا اور اس سے زمانہ رہا زمون مشاران فعلم قصد او زمانت اثر لچی علم فمن قصد آئے وزن تکور دروازی دل لو ادارت استاسو بلی بلی اور نور مدرسی دروازہ را دوٹا بکلک اس بدی کے چوسائے علم نہ حاصلی فکور کی دلنا فکری کی دلنا نبیان بد نصیبی دخواد پیرک بلد چشمائی آفتاب را چکنا داول چشمائی آفتاب ويكون فاشس بد نصيبي نصيب خفاشس خفاش بيتر خافيرك او خافيرك تشبيه نظر لگی کہ دورز نظر نہیں دورز نظر داول نہیں لیکن تنور درما ادراک نشی کول او اشتراک بسر کو
نن كمان د مدرسو د فیض محرومه لازم بد نصیب ولا كسكت خافرك بد نصیب ولو بد نصیبی خفاشی واتا شکر الذي خافرك بد نصیبی دارت پر قسمت بد نصیبی خفاش جماعه سربندو زمونږ دا غواړو قرآن دې محفوظ علم دې محفوظ او دا احادیث دې محفوظ د نبی علیه السلام زندگی دې محفوظ آخری خبر رسول د دې لپاره ضرور ضروري ضروري یو د دې لپاره دې کتابونه قرآن او حدیث او فقه او زموږ نحو او صرف او دا ټول مقدمات ځکه کتاب دې نو موږ د سره زده کوو دویم شی طالب العلم كتابنا موجود په طالب علم نشته قرآن موجود په طالب علم نشته دا به چا تخایا طالب علم دریم چیز هغه معلم دی کتابونه موجود دي طالب علم موجود دي او مدرسین نشته د چا نه قرآن یو کوي او دا شاګرد او څلورم چیز چې ضروري دی د حفاظت الدین لپاره عمل تدریسی تعلیمی تربیتی انتظامات مسجد کی کیږي یا په مدرسه کې ضرور په تاسو تعارض دا په ټول موږ تاسو مهیا چې کوم انسان ته الله تعالی استعداد ورکړي او خپل او سره مقدشتا هغه د دې دی او طالب علم لپاره قرآن وایي حدیث کتابونه دی ولوي دې په هغه جماعت کې شاملي کې جماعت د حفاظت جماعت ولما خبر هذا الكل بجيب الطالب المال عشمان زمو كريم لا بتاع حواله ومدار مدارس عربيه دسكول تعليما بكوي نسب منافات نشتا ودسكول علم فن ده علم هذا اللي يكتب له محفوظ ترى وعلم هذا خط عربي ولكن تبعي سرا خالق ترسائي او د دنیا په دې نور باندې مخلوق ترسائي او دا نو فیزیکی مختلف سجده طالب علم ممایزه او زمون خصوص اولاد جو معشوق زمون انپڑھ پاتې شي او دریم دا چې معلمین ممایزه او مدرسین دا په طرف د علم نفس طالب العلم علم حاصل قسم علمونه د دنیا د تمام ضروريات په طرف تکو فکار په دغه چې علماء د جابو کفالت او دا غي د نام د صحیح کفالت ځکه د دین مسله ده د علم حفاظت فرض عین ده خپل به کوو په خپل دې شکو د بل بزرعي باندې کوو او دا تمام اخراجات په مابه معلمین او سره خبرات تدریسي انتظامات مدارس قائمه تاسو پر مدارس کې نو دا څه کم دي زیاته ولول نو کوشش وکړو د بنینو مدارس د بناتو مدارس او د دې سره تبلیغ کې پوره شوق سره تلل د خپل مرکز سره پوره رابط سره ځکه چې د تبلیغ په برکت باندې الحمدلله د خلکو ذهن جوړ تاسو د بیان په تبلیغ او کلیزه په تبلیغ باندې لوی شو گزارې د تبلیغي جماعت ځکه چې موږ په رسول ته شو د چا په مهنت باندې تبلیغ وایي د په حقانیه کې تاسو د علماء مزارات ته موجود دوره حدیث کې زموږ سره څکل 1000 کسان لازیات دیرشي کال اول سره کسان سره دوره حدیث د وزن په جذبه کې راغل او تاسو وکړه چې بای هغه طلبه چې د تبلیغ په لاره باندې مدرسې ته راغلي دي نه چک کوي بلا مبالغه 99% طلبه ولا سنو چک 99% دا د تبلیغ برکت دا جناب خزاني دي مرافق دا علماء چې په استاذ الناس دا خزاني لك معادن الذهب والفضه الناس معادن كمعادن الذهب والفضه خدا حديث دی وایي ورور کتابونو کې دا حدیث راغلی او د دې مفهوم دا دی چې انسانان خزاني دي لیکن په دې باندې موږ شروط نه دی کړی موږ یو فضیلت دی چې انسان خزاني دي اوس خزانه چې دا آی په څیر ګرځېدل غواړي صالح گزاري غواړي او هغه له هیرو قیمتي جواهرات او ذهب او فضه سره او سره راوړل غواړي بیا هغه سره ته پېښ کول غواړي
دا سلفس خو نه دی زمونږ دغه حضرات ګرځي په دې ساراګانو او دا خزانې راغلي وکړه ماشومان لویان دا قیمتي جواهر دي او چې کله را پیدا د بیا راشي قاري صاحب دې په مسجد کې کېږي مدرسه کې داخل کې استاد زما په دومره پورې وسو دا د خاورو ډکه سونه چې ده یا سپین زر چې کوم استاد مې دا حواله کړل اته یې سره راکړه دلته کې استاد راوي ته پات د زرابې د زرګو کې جاي کله وحي او کله تکي او کله وته خوشي کوي نن دې ډېر خبرې او دا مې د اخیری کې لري کې نو دا غره نظرې ونه او دا غره د قرآن حافظ دا غره د حدیث عالم جوړ شي دا غره مفتي جوړ شي او دا غره شیخ الحدیث مفسر جوړ شي او بیا هغه راځو هغه راغلی ستاسو په ټولو کې بریږي ان شاء الله د دې ټولو قبول کوشش وکړو که الله جل جلاله زموږ او تاسو ته دې باندې عمل کولو توفیق راکړي مولانا نور الوهاب سے دا محنت الله قبول کړي او استاد دې کې ډېر لوی مدرسه ده جناب محترم مولانا امداد الله سے الله تعالی دې هغه مدرسه په قیامت پورې آباد کړي دا په تاسو باندې او په دې سره په علاقه باندې احسان او احسان دې یقینا دې شکر ادا کړئ کم از کم محبت سره او دې کې به الله تعالی دې اجازه الله دې موږ ته توفیق راکړي باقي کوم ترتیب دې راوړي